أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. صدق الله العظيم. خلق چې موږ کتاب ورکړی ده هغه کتاب داسې تلاوت کوي چې څرنګه د کتاب تلاوت کولو حق ده او که چیرې د حق ادا نه کو بیا دا خلق خسارې موندونکي دي. اسم بلحاظ جنس په دوه قسمه دی، مذکر او یو مؤنث. مذکر نر ته وایي او مؤنث مادې ته وایي. دا مذکر او مؤنث دوه سره کول دوه قسمان دي، یو حقیقي او یو غیر حقیقي. حقیقي جندار ته وایي، لکه غیر حقیقي بیجان ته وایي، یعنی چې هغه سا نه لري، لکه کلمون شجرتون دی چې کلمون مذکر ده خو دا سا نه لري، شجرتون مؤنث ده خو دا سا نه لري، دوه سره بیجان دي. دا حقیقي بیا هغه مؤنث حقیقي بیا په دوه قسمه ده، یو سماعي او یو قیاسي. مؤنث سماعي هغه ته وایي چې دې چې د علامات مؤنث موجود نه وي خو لیکن دا بیا هم مؤنث ګڼو، لکه زینب. دې چې د علامات مؤنث موجود نه دي خو دا بیا موږ د مؤنث ګڼو. او مؤنث قیاسي پر درې علامات دي، دا چې دې په اخر ژبه تای مربوطه لګېدلې وي، یا الف مکسوره او یا الف ممدوده. تای مربوطه ګول تا ته وایي، لکه حاملتون دې په اخر چې ګول تا راغلی ده، او یا به دې په اخر چې الف مکسوره ای، الف مکسوره کړه زبر ته وایي، لکه حبله. او یا به دې په اخر چې الف ممدوده ای، الف ممدوده هغه ته وایي چې دې نه بعد حمزه راغلي، لکه حمرا. مؤنث قیاسي ول موږ درې علامات ویله چې دې به یا په اخر چې ته مربوطه ای، یا به الف مکسوره ای، یا الف ممدوده و. اوس که چیرې د دریو علاماتو نه یو علامات موجود نه و به دا موږ څرنګه پیژنو؟ بیا به دا اسم معرفه په اووه قسمه ده، اسم ضمیر، اسم اشاره، اسم موصول، اسم منادا، اسم علم، اسم منادا. دا او قسمان دي. اسم منادا ول که چیرې دغه درې اقسامونه یو قسم نه راغلی به دا موږ د منادا دا به موږ د اسم معرفه څلور په اقسام په ذریعې سره پیژنو: اسم ضمیر، اسم اشاره، اسم موصول، اسم منادا. ځکه چې دا درې سره مذکر او مؤنث دوه سره راځي، لکه یو لفظ دا نفسون، دا مؤنث قیاسي ده لیکن دې په اخر چې د مؤنث قیاسي ول یو علامت نشته ده، نه دې په اخر چې تای مربوطه سته، نه الف مکسوره، نه الف ممدوده. اوس دا موږ داسې پیژنو چې دې په شروع کې به او چې کله موږ اوس قرآن شریف ته وکتل، اوس قرآن شریف چې دې نه مخکې چې کوم منادا اسم لسلې ده آیا مؤنث ولا اسم لسلې ده، یعنی یا ایتها. دې له وجې نه موږ وایو چې دا نفسون چې ده دا مؤنث ده. چې کله موږ د اسم څلور حالات ویله: اسم بلحاظ جنس، اسم بلحاظ عدد او اسم بلحاظ وسعت. او دې پر موږ دې قابل شولو چې اسم 18 اواز دي: ان، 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 آنی، اینی، اینی، اونا، اینا، اینا، تن، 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 تانی، تینی، تینی، آتن، آتن، آتن. اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا.